अस्सलाम वालेकुम जमा मशरानो कशरानो संगे स्टूडेंटानो नन जमुंगा लेक्चर नंबर 9 दे सीएस टेक्स्ट ऑफ फोन बार के नॉलेज हम डिस्कस कुछ दी किसी दी टेक्स्ट की मुसरा दी टेक्स्ट फॉर्मेटिंग दे अलाइनमेंट दे पके डेकोरेशन दे ट्रांसफॉर्मेशन स्पेसिंग और शेडो दर्शन मुसरा फोन के राजी फोन साइज फैमिली फोन वेट स्टाइल वेरिएंट मुख्तलिफ फोन गूगल और दाबो शॉर्ट हैंड कुछ दामगा शॉर्ट संग दिको राजी چې دا وګورو موږ ټیکس فارمیټینګ د موږ د ټیکس کلر دی کلر موږ کوم ورکړو چې مختلف کلرز دي شنه بیک ګراوند کلر موږ د لګ بیک ګراوند کلر بلو مختلف کلر موږ ورکولې شو ټیکس الاینمنت چې دنه دا د ته چې کوم پراپرټي یوز کیږي هغه ټیکس الاینمنت دا موږ لیفت سنټر رائټ او جسټیفایم کولای شو دا شان ټیکس الاینمنت لاست ایکم دغه شي نه دي ट्रांसफॉर्मेशन की मुंग सरा ट्रांसफॉर्मेशन दे आएगी अपर केस दे लोअर केस दे और कैपिटलाइज दे पके नाशन टेक्स्ट डेकोरेशन लाइन पके और लाइन दे लाइन थ्रू और अंडरलाइन टेक्स्ट डेकोरेशन कलर की मुख्तलिफ कलर्स मुंगा यूज कोलिश टेक्स्ट डेकोरेशन स्टाइल की चिदेना सॉलिड दे डॉटेड दे जसंग मुंगा मख के लास्ट लेक्चर के एदी बाने डिटेल बाने दब उम्मीद चिता पदी बांदी बा रसई the text decoration techniques چې دغه دا 5 پکسل کې موږ شي پرسنټیج کې دمګه شو کولای شو او ټیکست ډیکوریشن نن څه دا موږ تاسو پای کې پایو ټیکست ډیکوریشن انډرلاین هم کې د شی بلو سولید چې څومره پرسنټیج تاسو کولای شي ټیکست انډنټ 10 پکسل شو سپیس هم پدې کې موږ کولای شو او لیټر کې موږ ورډ سپیس هم کې دی شي او لیټر سپیس هم کې دی شي د لاین هایټ هم دا به تاسو په پریکټیکل کې ما 1 by 1 وایټ سپیس هم پدې کې موږ کولای شو ټیکست شیډو چې شیډو څنګه چې لګا څنګه تاسو کوي یو سایه را څنګه شو کېږي په دا باندې ټیکست باندې یا ایمیج باندې به تاسو ته وایو ای کې دا د ورټیکلی یا هوريزونټلی بلری او دا د کلری دا هوريزونټل شو دا ورټیکل شو دا بلر شو کېږي او دا د کلر چې کوم کلر تاسو ورکوي فون سائز کې چې مختلف سایزونه وي ډبل ایکس لارج نه شروع کېږي او سمالر پورې ختميږي دا بلټن د دې ویلیوز دي دا څنګه کې دا موږ فون سایز ورکو 15 پکسل فون سایز موږ پکسل کې ورکول شي پرسنټیج کې ورکول شي او فون سایز ایم کې موږ ورکول شي دا د دې سایزونه متا شو کېږي دا شنه فون فیملی مختلف ټایپ اف فیملیز ګوګل کې موږ سرچ کوو متا چې کوم فیملیز کلر په دا پکاري فیملیز دا موږ لګه دا ګودا کوم جنریکس دي هغه موږ سیرفز ته سن سیرف مونوسپیس ته پرسو دي او فانټسی دا شنه فونت سایز فون ویټ فون په چې کوم پری ډیفاین ویلیو دی بولډ 100 نه شروع کیږي 900 پورې دا د فون ویټ چې دا دی ویلیوز دي دا ور دې بولډنس متا په شو کېږي فون سټایل کې چې دا کنه دا پری ډیفاین ویلیو دی نارمل اټالیک اوبلیک ٹھیک شو دا ګوګل فونت چې موږ کوم فونت پکړو نو ګوګل فون کې په هډ ټیک کې دا ډیفاین کوو چې کوم لکه په ځامه دا یو کلر فون ویملی د صوفیا فون ویریانت کې نارمل وی او سمال کیپس کې وي ٹھیک شو شارټ هند موږ فونت هند چې دا شارټ هند کې موږ اټالیک سمال کیپس کې بولډ شو 15 پکسل شو ایریل شو دا د دې فون ویټ نو راځي موږ پریکټیکل چې دا موږ پریکټیکلی به څنګه کوو بعدا موږ یو فایل جوړ کو ای کې موږ ټایټل وګورئ سیس ټیکست اینڈ فونټس اوس موږ دا لاندې وره h1 ډیفاین کړی دی ای کې موږ سیس ټیکست ورکو انکر ټیک دی او دا یو بل ډیف موږ ډیفاین کوي کې دا پیراګراف دی او د موږ کلاس باکس ورکو ټیک شو نو موږ دلته کې راشو د سیس ټیکست ته دې کې به چې دا خیال دلته کې دا already انکر ټیک دی د وجې دا کلر بلو شو کیږي او دې ځکه دا موږ h3 ورکو دلته موږ h3 ډیفاین کو h3 او دلته کې موږ ورکو کلر دا شو کلر ٹھیک شو کلر موږ دلته کې ورکو ریډ صحیح شو کلر شو او بیا د بیک ګراوند کلر دې موږ ورکو دې باندې خپل ښکاری فار ایگزامپل دې ته ورکو موږ بلو دا د بیک ګراوند کلر شو دلته موږ وایټ کلر ورکو دا بلونه په دې باندې داسې ښکاری صحیح شو دا شو بیک ګراوند کلر او بیک ګراوند کلر اوس پر راځو h1 ته
h1 के बुंगा दा वो डिफाइन को दिल लगी दिल ख्याल के दिल लगी वो लाइन दे अंदा मुंगे टेक्स्ट decoration none ठीक है क्या हमको दिल लगी दा लाइन ओसम स्टे दा द पर खत्म हो जाएगा दा एंकर टैग दे दा वो दी के मुंगे लगी दा h1 बे के दा दे एंकर टैग दिल लगी मुंगे वाली को h1 और दिल के मुंगे रस दिल लगी मुंगे को एंकर टैग दा दिल लाइन खत्म शो ऐसा दा शान दे मुंगे दिल लगी राशु वाली को h1 और दिल लगी वाली को text decoration overline now the line is shown that lagi barashwa daga shan lagi munga da buku comment adal lagi bulu munga text decoration underline now line lagi langera daga shan lagi the note chikam properties ya text decoration color the color local for example green now the line green color so we are the text decoration thickness for college lagada to sumra asatale shege da wala ne ghat show da dizya show 10 pixel show show jadi thickness ta summa zyate kame astaghfirullah mazid 1 ko nunga 1 and 7 ho dizya to show 2 buku 3 show say show they are the show thickness well the next property the text decoration style dig the dash the dotted the double non solid way मुख्तलिफ दादा दी का फरक मतलब dash पर कौन दाबा मतलब dash किदा तो ठीक है these की दाग समझ solid वाटो ऐशन दासो solid da wastas khayal da ka dir ziyad da hajuli da bus di mun yo shortcut ru bus di dam yo line ke bada ar select sanga show kam na yadi para bunga uliku ayde para ma da yo line ku di mun wa line number lo green number lo dash number 5 pixel shono di nam nabla ki da chidi da mun ku comment da ch comment shono da go ta sa da kari chi da pad yo line ke da yo 1 2 3 4 5 lines chikim di yo line ke da shorthand patu bani da mun sara da yo lang da tool properties badi bani apply sho and next punga sho box ta box to define ko deta background color ko sorry a border 1 pix solid blue border isho di ko padding ko 20 pixel ko now chapera de tas to da khari da 20 pixel shots okay de la mungalo ni weight from define ko ye tamgo ko 400 pixel now what 500 weights ni da ko sahi da aur diji ke baad da number da pattern yo kisam khatam ko na faida pattern bo अब फायदा हमको peaceful right now next means the text align center now the center to show dia munga left one ho by default dita munga right taraf ta ko now the text align center left taraf ta and then lege munga justify into the show justify now barabar the setting barabar next the text transform capitalize मतलब दा वो टूल जदीना में कैपिटल शो देखो बल ऑप्शन हमका text transform capitalize the lower case the upper case the lower case को बदी गल दी capitalize मतलब दी वर्ड में बे लेटर चकम दे अगर वो कैपिटल सी और upper case मतलब दा जदा मतलब सुनो वर्ड दा टूल वो upper case but the text independent text होता तो किन्हीं को 30 pics अंदा को दा 30 pics चले के अंदर आपको मैं इसमें जुम्मन टेब इस्तेमाल हो ये जब आप text independent इस्तेमाल ही अब बल शो word spacing word किस्म space होके 20 pixel text हुआ और दा का शान मंगा देखिए letter spacing लेटर के स्पेस हम कुछ प्रोग्राम दी 20 अब देखिए दा स्पेस पर वर्ड कैमरा
او لیټر کوم سپیس راغله نو دا د دې په استعمالېږي. ٹھیک شو. نیکسټ زمونږ فونټ دی. فونټ ته به دا موږ دا H2 کې ډیفاین کړی دی او دې ځای ته به راشو دلته کې به لیکو H2. اول به شي موږ زمونږ فونټ سایز. دا فونټ سایز شو پکسل کې صحیح شوه زیات دی دا لږ به کم کو صحیح شو. فونټ فیملی تاسو مرضی چې کوم فیملی ضرورت دي مثلا کولی شئ ورته. ټیک شو. بیا د فونټ ویټ بولډنس مو په دې کې تاسو شو کولی شئ. فونټ ویټ دا باندې که زه 900 ورکړم دا ګوره دا به شي بولډ already دا بولډ دی دا فونټ ویټ چې دی نو دا به موږ سره بولډ دې کې نیکسټ به موږ سره شي فونټ سټایل. دې کې مختلف دا دي تاسو په دې کې دا ورکړلی شي ایټالیک هم دی پکې درې پکې مختلف دا دي. نو دا شو ټیکس او فونټس. ټیک شو. په دې باندې تاسو پریکټس وکړئ. امید لرم چې په دې رسېدلي وي. سمپل طریقه ده. په دې پریکټس وکړئ. بیا هم څه مسلې ماتولی شئ. نو نن دپاره دا کافي دی. انشاءالله نیکسټ لیکچر کې به خبرې کوو. هغې پورې خپل ډېر ځان خیال ساتئ. د الله په امان.